خا هدایت ګولا سعادت استاد هدایت ګورړي خدای کله ګوتی لري د ستار غاولو کومرمند ګوتی لري او سکین استاد هم د چانه کم نه دی ورجو لیدون کوله لیدون سره خبرې وکړو د شمشاد تر لیدون درنو او قدرمنو لیدون کو سلامونه او نیک هیلی ومنه په دې هیله چې روغ جوړ او ښه صحت ولري ګول لیدون کو د جوړ په خیر خبرونه ده ملګری یاران دوستان راغلي دي د شمشاد اجری ته او د شمشاد دیر لسکلن شو او د الله سکلان شو کلیزه ده او دا د ټول ملمان راغلی دی اجری ته ټول ستړي مشه په خیر راغلی او هر کله راشي الله م خوشاله لره خا وادت استاد زم په خپل وار ورته ستړي مشه ملمانو ته او د جوړ په خیر د پروګرام ټول مینوالو ته د شمشاد د الله سم کلیزه مبارک ورته وایم او تر اوسه پورې چې د شمشاد خبرونه لیدلې دي خپل خبرونه وي ټول تیر ازيدي نو کلیزه هم ورته تبریک وایو خ ډیره زیاته مننه خوشاله اوسې نن ګوره اجری کې دومره میلمانه دي کنه اکثرا وخت تاسو ټول لګیاستئ چې لونګ سره کار مه لره نو زه څنګه وکړم ردې لونګ سره لونګیا نشته میلمانه دا دې راغلي دي ناست دي د شمشاد دغه کلیزه د پاره نوې کالی دي مبارک خوشالي دي مبارک دغه میلمه او د سیالي دي مبارک خوشالي دي اوی خرمه السلام علیکم السلام او عادت لالا هم راغلی ښه جوړې او خدا ورځي دا خو ډېر کسان راغلي ول پاتې هم پکې دی وستړي مشې ټول ستړي مشې خار مالک صاحب څه خبرې دي اجرا خو دې نن بیا سور کې ده او ټیسټه پاس ته او درز او غوبل خو ښه روان دی ډېره خبرې ډېره مداخله مه کوه په اندازې خبرې کوه لږ اصول زده کړه نو ولې همدا اصول نه دي وعدت لالا خو مې ماشاءالله نن بریتونو ته داسې کش ورکړی وه هم په تور رنګ کې که نه او خار مالک صاحب خو ښه خویې راته د تور رنګ سره تور جوړېږي دا باتې بېخي ښایسته ښکارې خار مالک صاحب څه خبرې دي خیرت خو د مېلمانه الله دې خوشحاله لره ژوندی اوسي ښه راځه مړه لونګه اتا چې چین کې جنگ کړي او داغه کیسه وکړه چین کې جنگ کړي راځي ما خان خان ته بلڅ کې کنه وځو لاړو لول ته چین کې یو ورځم پچا باندې ځان چپک بس ما ویلې چې کنور نه ډوډۍ خو به درکې درتا بس چې ډوډۍ خوړلم خوړلم هغه اخر هغه کسره نه تم شو چې را نه تم شو را ته وی وی چې کله بس نو بل دې خبرې ډیر تنگړل ما ګوره چې بیرون را هوت ما اچھی نه یې راته وی چې شینګ پونګ شینګ نو ما ورته ویلی چې ګوره دا چې نه یې خو زه تشویق کړم راته وی ویل چې ډیر خسړې خدا تاسو چې کوم یې کنه تاسو زما خپل خو ما زما توهین کوي ما پوری خان دی چې پښتانه مې چې وګړه راته شینګ پونګ مطلب ویل چې کله بزی نو پس لاړم او تیګه مې راواغ ته دا چې نه یې په دې سر وشت چې و مې وشت او دې ټایم کې پولیس راغې چې پولیس راغې راته ویل چې وټی زی ورنه چې ما ورته ویل چې خوش رنگ هغه ویل چې انګلیش کې و چې ما ورته ویل چې ماي نیم از هپی کلر او به راوخ په کاغذ ولیکل شروع چې شروع یې په هغه کې زما د پلان نوم و نه غولو وی ویل چې خوش رنگ ول دی و نه غولې چې ما په ور ټوب کو ماین نه دا خو په کاغذونو کې و نه غول لیکلی به ته ولیکي چې ټری غول نو پچین کې دا خبرې وخان مرکه دې خبرې نه زه خبر شم ماسي ولا و خان دی بر نه کنه څوک او راځي راځي دا وګره ملمانه دي تون لري سلام علیکم سلام علیکم سلام الله راځي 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 وای دګر ور سم راغله دی وګره کار نه جوړ تکړه په خیر راغله سه د خدا خدمت ملکه کا خیر راځي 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 دګر ور سم تر مسی راځي کی نه راځي تکړه سه د خدا په خیر راغله سلام علیکم سه خدا مالک سه جوړ خیر شال سه خدا جوړ کی نه مال ته دګر ور سم خو خیر راته خو راغله خیرتی وا بیا غروال ته غروال وای نو د سر په غروال له غروال له ګوسو څخه سړی ته شیر جان غروال خو یو ګونتی نه ملک صاحب دا پوهه کدا غروال ته غروال وای نو او خا نو د څه کو چې ورزو سندریلا چیرې چانه یو وحدت استاد سندر ته ورزو چې زخمی د کلم امدات بمې علاج کړی آسن چھے بولتا دی تمے موتا بے تنخواہ دنو کری کرم ساپ در کے کپ
په سر می تاج کړی سپین ک مخا کرا خار کړی لون کابا آغش په با په خسرو باندې میرا مړو مرور شومنګ نه لاړ ملنګ جان دراغه دلته خو ملنګ مگر تاسو ته خان دراغه مړو مرور شومنګ نه لاړ ملنګ جان دراغه دلته خو ملنګ مگر تاسو ته خان دراغه مرشو پا وطن بانده مینو دا پازل شئی مرشو پا وطن بانده مینو دا پازل شئی دا شین تو تی دل وڑو برو بل بل دی افغان در آگے دل تا خو ملنگو مگر تا سو تا خان در آگے بڑو مر ورشو منگل لان ملنگ جان در آگے شیرجان غروال خو نام خدا هم خوله واسه سندر دریاب ده کنه او بل درته ویم ملک زم دا پشهی جبم پویگی ها پشهی سندره خو بدا ویا او کله به پشهی شنو شنو بوستړی بنوي زکار ډیر زیات نوې برال را پیدا کې خوش وي نوې سندره او کنه جلال الدین استاد تا چی شعر اورې رضان لوبا وی چار بیت ویم چی شعر دغه پسې لګي مړه بس ما دا خو دیجره دا ز
سچ قسمت آئی ہے سچ قسمت تپ کرو کما مالا جڑا دخان غریب بری پہل راضی یہ کبا وشو پدی پدی مصر بے پریدو خدی دی حاضر میں فل تور کی کور کی جنت نائی الہی راولی باران دیلم چپی ودان افغانستان شی بمورا سر کی طالبان دیلم جبان بلنو مورو خدای پختون کی تو کامیاب پیلم پدی ارمان ارمان بخاکشم ناوری سوگ نکی پرسان دیدم زکا پا مخ می رود روان الهی راولی باران دیدم حالت نہ دے نو سر سدے زما لکا جار چی پریاد ملن وہما کور کی غفلت نہ دے نو سدے زما راز چی وشو کو دکان دا علم ندا مشکل زمان غاسان الہی آولی پارا دے علم اے مرا سرسی تاریوان دے علم شاڑی ودا نکلی سب دشتو مزغو دانا نہیں دانا نہیں ما نہیں ما خزان پتی حیا نکلی سرگی لرم پکی بنا نہیں دی نوا پات ملنگ جان دی لما کئی ہر سات ارمان الہی راولی بارا نہیں Yeah.
خان ملک صاحب دا ټول زما یاران دي ګوره دا کې او دا په خطر کې دا وظیفه لري په خطر کې دا دا ټول میرا وسته زکه تبي خې دسه شوي چې خپل خاني غاګم کړي نه وروره موږ ناز تي چغي وو چې لونګ چرته دي نو خو خان ملک صاحب یاران مې درته ټول دا سړی چې دا د وجه خدمتگار دی بس دې باندې هم خدمت کو نه د خدمت کې رستا یې رزه و ما خان ملک صاحب چې دې تا نه خو خلاص دا وظیفه دې مولې مخ دې ورسو چې تلوي چې تلوي چې تلوي تا څه مزدوري لا وړي وا دا تا نن خرچې کړي دا دې سره بڑا سو باسي دې مړ کوټه مېلمانو ته تلوي کومه مزدوري دې را وړي و چې را لې وجري لې چې جړل لې چې ولا چې سخ مسافری سخ شه دی غلی کی نه کنه بالکل نو اوس وار چاله رسیږي زه خو هم چې دواړه جوړه اوس وای ها دام صحیح صحیح ده کنه زه زمنګ د وطن د مجلسونو خو دغه رواج د دوه سندرغاړي چې سره ون خلی یو د بل سره خبره خدا روز جوړه د پاره بتا سو مدګي مې سه وعده تاسو ستان نمبر دی ها ها او نو ته پخپل نه خلاصې ها کنه دا ځان خلاصې سپینا غرما دا پاسی گچزو مور دی بی دادا پٹی گچزو سپینا غرما دا پاسی گچزو مور دی بی دادا پٹی گچزو سپینا غرما دا پاسی گچزو مور دی بی دادا پٹی گچزو نغر مدار او خپل رومال او د ډیره کبرا په سر د کشال سپینغر مدار او خپل رومال د ډیره کبرا په سر د کشال کسو خفای و منغستو خوشال لنده د مدا او دیګ چې سپینغر مدا پاسی گچو مور دی ددا په دیګ چې سپینغر مدا پاسی گچو مور دی ددا په دیګ چې لنډه د مدا خفغان مکوا زود گا وندا گریان مکوا لنډه د مدا خفغان مکوا زول دا وندا او گریان مکوا ناسته کوندا خفغان مکوا او زما زمدار الوی گچو سپینغر مدا پاسی گچو مور دی وی ددا پټی گچو سپینغر مدا پاسی گچو مور دی وی ددا پټی گچو زما زمدار د زندګي سرا یو می واورا دغه خبره زما زمدار د زندګي سرا یو می واورا دغه خبره زما زمدار د زندګي سرا یو می واورا دغه خبره او یو می واورا دغه خبره خپل د قرما د زاري گچلو بلا دمدا پاسي گچلو مور دی ددا د قرما د ساته مالا چې ورن کی رحمت لالا د قرما د ساته مالا چې ورن کی رحمت لالا د قرما د ساته مالا چې ورن کی رحمت لالا اند د پروتي د غم له جالا زما زمدار الوی گچو د قرما د پاسی گچو مود می ددا پاسی گچو د قرما د پاسی گچو ډیر او په خوانې لوبه وکړه په خوانې لوبه خوانې لوبه
بالکل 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 ها تاسو هغه جوړه وکنه شیر جان استاد جلال الدین استاد تاسو یو جوړه چې شه سندره لرله کنه نه خو پشهید وای خان نه پشهید وای پشهید وای شهانو نو حق ده اب ځان ته وای څنګه ها بیا آ یو پشریک وای ځان ته پشهید وای جوړه خرابېږي زمونږه او خبس نو تاسو یو جوړه وای ورسته به پشهید سندره وای د چا اوجره کې د یارانو بیرو بار خوخیږي د چا رباب د چا منګې د چا ستار خوخیږي د چا اوجره کې د یارانو بیرو بار خوخیږي د چا رباب د چا منګې د چا ستار خوخیږي د چا اوجره کې د یارانو بیرو بار خوخیږي د چا رباب د چا منګې د چا ستار خوخیږي چندن پدے حجرا کے را ٹول شوی ورنا ٹول دی اوی مندے بچان دی دس پر لی گلونا ٹول دی اوی مندے بچان دی دس پر لی گلونا تے چا مالدار تے چا غریب اشرا نا چا مگی گی اے تے چا رب اپ تے چا منگے تے چا ستار مگی گی تے چا حجرا کے دی یارا نو بیرو بار مگی گی تے چا منگے تے چا رب اپ تے چا ستار مگی گی تک لگ زیر شے او چھ پخون دے پوئی شے ہنر گنے دے پ مزہ دے ہر یو بند دے پوئی شے ہنر گنے دے پ مزہ دے ہر یو بند دے پوئی زما باج تے تا ستار دے چا گیٹار پھکی گی اے دے چار باب دے چا منگے دے چا ستار پھکی گی تے چا پوج رکھ دی یارا نو بیرو بار پھکی گی دے چار باب دے چا منگے دے چا ستار پھکی گی غزل سوک ٹپے سو بسندر وائی سو مسافر دید وطن کسے خبر وائی سو مسافر دید وطن کسے خبر وائی جمیل سا پی دخلی نار وقت پہ آشار پخی گی دی چار باب دی چا منگے دی چا ستار پخی گی جمیل سا پی دخلی نار وقت پہ آشار پخی گی دی چار باب دی چا منگے دی چا ستار پخی گی لونگونه دی زان تا لونگین جوڑ کو شنکی خالو نپا کک دی خدی رنگین جوڑ کو شنکی خالو نپا کک دی خدی رنگین رسند زیتے گا چمن پسرو گلانو بانو نابا جبا کی تو خیلو حالا بانو رسند زیتے گا چمن پسرو گلانو بانو نابا جبا کی تو خیلو حالا بانو تبا کیت چې داسې ګرځي خپلې جلې تا درات لولار ته مستر کې به نیولې جلې تا درات لولار ته مستر کې به نیولې چې د لونګو په شمو و هي زلپانو باندې ما به تبا کیتر کې مو وه حالا باندې باندې د لونګو په شمو و هي زلپانو باندې ما به تبا کیتر ملنګي پجام ګرځم باچای سکوم سچ پتا باندې مئن شو ماشنای سکوم سچ پتا باندې مئن شو ماشنای سکوم یو وس خان ساتي پټ کوي په شاګردانو باندې ها پتا باندې خو په حالا باندې یو وس خان ساتي پټ کوي په شاګردانو باندې ها پتا باندې خو په حالا باندې دلا باندې په شمو وای زربان باندې ما پتا باندې خو په حالا باندې ډېر خو په کلو کې چې وګرځي معیار پیدا کیږي یو یو پکې زما غوندي اوزګار پیدا کیږي
او رازا یو مازیگر لار غلط که جانانا وجره که می چیلم منگه سیتار پیدا سیتار پیدا کیگی نو اس خبر دادا چه وسوار چیشی لرسی اس نو زویم پشهی سندره دیم که پشهی سندره بوهی خدا خوب غالی لا غالی دیم اول خوب دار شمشاد دیر لسم کلیزی مبارکی پا پشهی جبه کلیدون کو تور که و بیاولو پشهی سندره بوهی دی شمشاد تلویزون بو مخترم رگالی دوستانا یارانا او وطندارانا شمشاد دیر لسم کالیس مبارکی مم جمگا حیوادوالن افغانستان آنده او وړاندې کوم خدای کې نه کې او یو کالیس جمنه تبریک او مبارکی ته سلام واو واو ډیر ښه ډیر ښه څنګه چې هغه زمونږ د پښیان ورونو ګیلو نه شي او دا ژبه ډیره سخته ده مونږ یې نشو ویلې نو ورور اوس ور سندره مو وایه کنه براوی که شاړ وی آی برا ولې مبارک برا ولې مبارک وطن دیوی آئی سواتن مبارک گراول مبارک اے گراوی کے شاڑوی آئی گراول مبارک خوشحالی مبارک اے گراول مبارک گراول مبارک گراول مبارک گراول مبارک بابگره نیوی آچی تینا سرینی آئیگم گراول مبارک ارچوازا گیرگا چی دارو گلو دی ایسم گراول مبارک ارٹا مڑا گری گا کدا چی دم نابم گراول مبارک ایب جنجل چن چیز جنجل مبارک گراول مبارک مبارک گراول مبارک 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 مب
حضرت استاد بو مزه کوي کین بو مزه کوي بو مزه کوي ډیر خوان دی وکړه او ډیر جاته مننه داخله خود شي وچی دوی خو کارو من په زور را مخ کې کړه کرم ولې راشي وزري له چکر راشي نو بس رو تاسو له اجازه ده الله خوشاله لره بس رو هغه د خان ملک صاحب کنه لار بشو خو زم چې ور کوټه غوندې شانت دمه دی اخستې دمه برا وخلو همدغه دمه خو خشه دی او خشه دی نو لیدونکو لنډه د ملرو بیا هم زمون سره اوسه هم خراغ لاس تر نوړي دوی کو د جوړ په خیر خبرونه نه ملګری یاران دوستان راغلي دي او ملګر رقم اوس چې نوی راغله ابراهيم استاد راغی چې دا خو خپل تبل نواز دی خو موږ وخت چې د سندره وو او ګلجان صادق استاد راغلی دی چې دا هنرمند ګوت لري او د دنه هارمونی کې هغه پیسونه او رکم چې دی د زړی کڅنګه دا لونګ بیت شو ګوره واده د استاد تیر نه خلاص خان مالک زم شوخي سیب راغی شوخي سیب دی شوخي سیب دی او لوګر سیب هم دی دوار راغ راځي راځي شوخي شوخي مخدود کار او هغه کار مالک شوخي سیب راغی کی نه کی السلام علیکم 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 راری دا او راځي دته کی نه راځي راځي ابراهيم جان بخير امر بس شوکی زه میرا واسطه در شوکی به وا شوکی مخزودی کار پری خیر او لونګا لونګا لک سړی تو زکا غاډي وډي وري من مان دي خپکیږي نخو ما خو ما نن دي خوشاله او دي د دې ډیر لسمی کلیجی تابانه ډیر سخت تاثیر کړی دی ټول هر سړی سرچپه دي تا خو بزن سره چی راوړی کنه راوړی مې د مالک صاحب هو چی شه دي سو سرو کې به وایو بس وای وای سرو کې اورورا ابراهيم استاد هم ناس دی او ګلجان صادق چه بیگام خواب له دو تعبیر تا اغا خلا مخشی و تصویر تای حلق می جباد کرا لخ کل چه تیاد کنی چه یار خوان دید دنیا تصویر تای د سیلاب دلاور بی دستان سدی ژوند ته حیا ته تقدیر ته لیلا سشو لیلا لیلا ما جوړا وګا وچن لیدا د ګل په شان کرے لیلا سشو لیلا ختم لوړی ګوندې سرتا لیلا سشو لیلا لیلا ما جوړا و بیگا ما شن لولیدا د ګل په شان تیرګاره دا ستر ګم کار پروزر مې بام راټو لو ما لیلا سشو لیلا لیلا ما جوړا و بیگا ما شن لولیدا د
گل په شان ښکارېدا او لیلا سشوا لیلا لیلا ما جوړوا بیگا ما شننو لیدا دا گل په شان ښکارېدا وا تبلای تبلای شو لیلا لیلا ما جوړا و بیگا ما شننو لیدا د گل په شان ښکارېدا شیرین یار ز پتا باد یم لیلا شو لیلا لیلا ما جوړا و بیگا ما شننو لیدا د گل په شان ښکارېدا لیلا شو لیلا لیلا ما جوړا و بیگا لوانگی نام زون ډیر خوند یې وکړ. نام خدا هم دغسې حنجره یعنی دغه آواز ابراهیم جان دې ژوندی نو ګل جان استاد سره کوم فکر وکنه د دې اوس غږ خوم د سیدی شاولی استاد ته ورته دی نه استاد زمونږ پیربای دی نه خبره داد او نو دې سره ما فکر وکنه چې څنګه نو بینو ابراهیم تا خوم تبلی مال چې ماتي ک نور د لالم مرزم درغلم عیارانو خاطر لګ ورزم حالت کینم ورزم حالت کینه او خان رورا وارتال رسیگی تم دسی دیلوگر طرف تا بیسا بلکلو جمعی تیر شی بیا پخ پل رازی سوک با وطن سوک تر کابل رازی چه جمعی تیر شی بیا پخ پل رازی سوک با وطن سوک تر کابل رازی سوک با وطن تر کابل رازی
جمعی ترشی انتظار کیاما ولار دخ پلاش نا پلار کیاما ولار دخ پلاش نا پلار کیاما وای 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 لاره سارم چه دا بکل رازی سوک با وطن سوک تر کابل رازی لاره سارم چه دا بکل رازی سوک با وطن سوک تر کابل رازی چه جمعی تیر شبیا پخ پل رازی سوک با وطن سوک تر کابل رازی کڈرا بار چھ شیو خان بار دے لار سار خپل چشمان باندے لار سار خپل چشمان باندے وای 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 او قطار قطار بل زابل رازی سوک با وطن سوک تر کابل رازی قطار قطار بل زابل رازی سوک با وطن سوک تر کابل رازی او چه جمعی تیر شبیا پخ پل رازی سوک با وطن سوک تر کابل رازی سوک با وطن سوک تر کابل رازی انتظار کوی دیار کو چوکے قربان دی شما دندور نا پونی یرا نمائر لکا ملنگ زید خار کو چوکے لکا ملنگ زید خار کو چوکے وای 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 پوک ملار حقا بلبل رازی سوک با وطن سوک تر کابل رازی پوک ملار حقا بلبل رازی سوک با وطن سوک تر کابل رازی چه جمعی تیر شبیا پخ پل رازی سوک با وطن سوک تر کابل رازی سوک با وطن سوک تر کابل رازی سوک با وطن سوک تر کابل رازی زنده باد زنده باد دیر خو دیر خو لونگ نوم دی پکی یاد کن نوم دی زیاد کن ماو بیا دو خوک زلونو تکور دی پو اجرکی بیا دو خوک زلونو تکور دی پو اجرکی و چوم را گرم تنگ تکور دی پو اجرکی
شپه پخه شو واده کړي کور ته لاړه د لونګیز پیرمړي خوشمه ده په دې وجره کې چپ چا شیرپنه خرابې لونګ بس که خراشه مور دې دې شه بدل تراشه نه در ګران را نه در زما دې دل دې لوګر څه بدل نه منه ما ملګری راغلی و شپه پخه شو واده کړي کور نه لاړه د لونګ غریب خو کور بس پیرمړي کوم دل د شپې نو تاسو غوږ نه تراشه لګه خرچه درکم ما یاره توبه مې دي خو ګوره ګوره وی ویل واده استاد وی ویل چې نه غواړم مالدار شوی و د مینې درد د مینې زور د چانه نه هېریږي خان ملک زه بل خان ملک و د مینې درد د مینې زور د چانه نه هېریږي اول احسان دویم پیغور د چانه نه هېریږي و کنا بناوی کنا بناوی د بنا په شان به زیور ته بیا د یار کوسه او د یار کور د چانه نه یری وا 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 تو مته شما پیغور را معلوم شو آشنا ست د عشق زور را معلوم شو او که زما په نظر راشي ز بیرنګ کمه بلتونه کدي کور را معلوم شو او چې د یار د اوسیدلو په زهر عالم ک صحرا او سمسور را معلوم شو ما و دغه غماز بوده په من یارا هغه پریک د چلانور را ته معلوم شو غمزده محمدی گل ستا یرانی کړو ننی رنگ لکه د سکور را ته معلوم شو ها واه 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 چې د شپې په خوب کې مرزه ظالمه خانه د شپې په خوب کې مرزه ظالمه خانه سحر وحدت لالا پختنه کوله چې شپې دی ولې ژړک اوه واه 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 شاعر شو شاعر شاعر لونګي او بلویا بلویا مړه نن مو زما واست په دې مینځ کې فاصله ډیره دي کړه چې ویده کېږي خان ملک الک میزان سره پټ یاد کړه ګوري چې ویده کېږي خان ملک الک میزان سره پټ یاد شرشم ګلان یاد کړه شرشم اے د شپې اکثر خلک خوبونه کې لونګي ورزي او وا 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 فزه اوس راځو سندرې له شاعری دی وساته ها ورزو وروره نور بس او سی آشنا پتور استور گو زرد اوڑلا پخوا پتور استور گو کا پروا کڑما خوز بد پروا کڑم نور د سالاری پروا د تور استرگو ز خاطر دی د کجلو سالایی وی کولا اولی دی اشنا پتور استرگو و پلمبو سو دزڑ کور خده چه دل تاشی پکی ورخده و لمبو سو دزڑ کور خده چه دل تاشی پکی ورخده چه دل تاشی پکی ورخده خایز گل پکن غوالی گی ستاد خایز گل پکن غوالی گی دزڑ چمن میں سو اسکور خدے چھ دل تاشی پکیور خدے دزڑ چمن میں سو اسکور خدے چھ دل تاشی پکیور خدے پلمبو سو دزڑ کور خدے چھ دل تا صرف کیور کرے چھ دل تا صرف کیور کرے چاد سپین گلاب پہ مخبت تورو
سپین گلاب مخبت رو ود از رو چمن می سو اسکور خده چه بیلتا سی فکر خده دزر چمن می سو اسکور خده چه بیلتا سی فکر خده پلم بو سو دزر کور خده چه بیلتا سی فکر خده چه بیلتا سی فکر خده وقت بلیه دنوم ناموس پس دی گرز خلکا اجمل تستا مینا پی غور خده چه دیل تاشی فکر خده اجمل تستا مینا پی غور خده چه دیل تاشی فکر خده پلم بو سوید از رکور خده چه دیل تاشی فکر خده پلم بو سوید از رکور خده چه دیل تاشی فکر خده ډیره زیاته مننه ګل جان استاد نه ډیره مننه خاص کر ابراهیم ډیره ښکلې تبلو غږوله نه پوهېږم چې دې ګوتو باندې څه جادو کړی واله کله وانګه دلته راشه کینه څنګه چلله خان ملک صاحب زه شاعري دی وکړه شاعری وکما ایسه زما خړی جامې او باران ورېدو ډېر خو خړی جامې باران ورېدو زما خړی جامې او باران ورېدو ټرافیک راغو ما د موټر سره اکسیډنټ وکړو او الله آفرین آفرین واو واو او بس په پټی کې روانم چرګ چړګوري را پسې چرګ او چړګوري در پسې او او پټی نه میزان لاندې وګرځو پټیا خو ته تیار نه وکنه او تیار دي پاسه نه غور غور کو مونږ لاندې په پارٹی کې شولې کړلې او خان ملک نو مازان په دیوال باندې وهو او الله ډېر ډېر هاي خان ملک سب لونګي په 3 متر کې د لری ښکاری خو په چې جیب تلاش کې به پیسې پکې نه ښکاری او بوتانو ته چې ګوري ته بوای چې دا ځوان دی او سر د پازه چې لاندې ورته ګوري دغه خو سپینګیری دی خان ملک نه دی گزار و نه کې ګوره خان ملک آی لاب یو آی لاب یو آی لاب یو ګوري آی لاب یو شاعرۍ مې معاف کړې دې شاعرۍ مې معاف کړې څنګه ناراضي خان ملک صاحب خبره ده ډېره مننه و دې خلکو ستاسو شاعري خو مو اورېدله تاسو څه ویل وروره مونږ به اوس اجازه راکړئ مونږ به لاړ شو کار هم دی کور مودان الله مو خوشحاله لره ژوندي اوسئ ډېره زیاته مننه چې راغلئ چې مونږ ته څه وویل سره د ډېرو مصروفیتو راغلئ زمونږ حجرې له الله مو خوشحاله لره بس ډېره زیاته مننه ګوره به شوخي صاحب ډېره بس خفه نه شي ډېره زیاته مننه خوشحاله وي بابا السلام علیکم مننه محمود استاد ډیر زیاته مننه الله خوشاله لر ژوندی اوسئ وروره الله خوشاله اوسئ اورېدونکو همدا اوس یو لنډه دمه لرو بیا هم زموږ سره اوسئ مهرباني
هم ښه راغلاست درنو لیدونکو. د جوړ په خیر خپرونه ده، د شمشاد دیارلسمه کلیزه ده. د هغې په ویاړ د شمشاد حجرې ته راغلي میلمانه هر کله راشئ. وحدت استاد لونګ لټی لکه چې بخیر جور استی سیادت خوب بس جان جور بشی او کینا دمورا سب کینا کینا مدل تکینا کینا بولا لوانگا زد همیشه ستا زمانت کوم خوب دا خان ملک کا تا ولی په خام چی شي کړی بیا سر چپه خبرې کوي ولی نو شیرناغا پروانی ده او خا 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 بیا خو شیرناغا پروانی ده دمبوري سره راغله مانو ته نه خپکه کیږي دمبوري سره راغله خا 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 ما خبر کار نه کیږي دا کار ګډ ور شي خا رازو دیلا چې د امین الفت راغلی دی او شیرناغه پروانی دی زمونږ سره ناست دی په خپرونه کې. دوی نه ډېره زیاته مننه اوس راغلل. امین الفت خو تاسو پیژنې او دا ډېر چې مشهور شوی دی ډېر په دې باندې چې دې وخت کې ډېرې سوخته ټپې کولې یو رقم ټپې به وي تاسو به اورېدلې کوم وخت کې چې نوی راووت که نه کېدش د هغې ترس ټپونه به راله نن کې خپرونه کې ځکه زمونږ په خپرونه کې ټپنده ویل شي او هغه ټپې نه وي تا به چې ویل بس هغه مړه شول او قبر له لاړه او څه وشو څه وشو مونږ به ویلې چې وروره دا سړی خو بیخي د مجنون نه سکره تره زوی دی څنګه دې خوښه ده په دواړو سترګو ملک صاحب بس اول به پیل د هماغې ټپونه کې نو بیا به شیرین هغه له واړو اول خو به یوه چاربای ته ووایه بس چاربای ته مو وایه او ټپې ټپې ورسره ووایه چاربای ته سره ټپې ووایه صحیح ده چاربای ته سره ټپې هماغه ترس انشاءالله انشاءالله یا قربانا زما دگران دگران وطن گلشنا قربان دخبل منا او با پتا پتا قربان ما یا قربان جانان زما زما ده دبل نده قربان د مجبوره نال تشبی کشبی سبا کوینا امین الفت ډیر خپل چاربیاته واقعیت خبره او ټول حقیقت او حقایق پکې بیان شو بالکل الک از رشا ته خوب اکثر نه اوریدلې کنه امین الفت چې ټپی ویل مونږه شروع دا سړی چې ډېر سخت مهم دی ځان سره به ویل کنه مونږ واړو واړو چې د ټپی مونږه اوریدې او وعدت لالا ګور هغه ټولې پکې معرفي کړ کنه کپ لګو ټولې معرفي کړ پکې امین الفت او بیا د خطرناک ځینې خلک کنه وګوره دغه تل بیا ها وای خان ملک صاحب ما در ولې چې مخ کې نه درشتي او سم ماغز خراب دي دغه تل دلته کینه دلته کینه بس لري تو زکه کنه دلته کینه دلته صحیح کینه بس غلې کینه ها خدای شو کاغه ټپی خمړه کمی ټپی چې تابه کولی اول اول وختونو کې اما ټپی او دا نیو کې دي دونکو ته ما شختي ورستل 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 تاسو په اجازه ټول ملګرو په مهرباني خدای دوی چې مینوالو خوښ شي زدا نه مینوالو خوښ دي ورته ډیر مشهور وي Thank you.
ودویم میاشت والتاریخ دی عالم غوښه د چاغم کے صبح دا کڈمار را پر وطن ما وے جانا نا غو اخرایا پتن کے مینا دی جدا لیا رکھنا پجام دم لنگے امراغ لے گلالے رات بستر گفتار کمانی ولی دا جلے پجام دم لنگے پجام دم لنگے تاسو ډیر زیاته مننه نو اوس ورزو د سکار کوچ یو لنډي د میله ورزو خدا سندره دی پکېونه ویل چې زیړه زیړه شوم چې می وینه د وجانانه تاسو سره دایم پکې ویلې و سب بیا به وې یو لیدن کو لنډه د مل رو بیا هم زمو سره Thank you.
ښه شیرین هغه پروانی دی تاسو ته خو یې ډېر ښه دغه وغږوله. نو لیدونکو ګورئ دا خو یعنی دا حجره د چې دا د ټولو افغانانو حجره ده، په دې له هر څوک راتلی شي، هر څوک کولی شي که هغه د هر ژبې وي د هر قوم پورې تعلق لري کولی شي راشي زمونږ په حجره کې خپلې سندرې خبرې د زړه درد بیان کړي. نو دا د ټولو حجره ده، بلکې د ټولو افغانانو حجره ده که هغه په هر ژبه خبرې کوي، په هر ژبه چې بالکل پوه شوي که څنګه امین الفت واقعیت خبره. نو اوس ورور شیرین هغه پروانی راغلی دی، د ده نه غوښتنه لرو چې دا څه شی وایي لیدونکو ته، که څنګه نو ورور لیدونکو ته چې هره سندره د ځان سره راوړي وی وایه. مهرباني وکړه. هشکم بر دیدم ای گفت هما دایی چکیدن از دوست یا گوشاره و از ما بسر دویدن ای فدایی چشم نم ناکی چوم یار فدایی چشم نم ناکی چوم یار جیگر خونی چرا خاکی چوم یار جیگر خونی چرا خاکی چوم یار نمی کشم نمی کشم جیگر جفای تو را ندیدم ندیدم رو وفای تو را دو چشمالی سیای افغانی داری با دل رحم مسلمانی نداری با دل رحم مسلمانی نداری شوارا راز کدام پشت قلایت شوارا راز کدام پشت قلایت چطور خواب از که بیداری نداری چطور خواب از که بیداری نداری فدایی چشم نم ناکی چون یار فدایی چشم نم ناکی چون یار جیگر خونی چرا خاکی چون یار جیگر خونی چرا خاکی چون یار نمی کشم نمی کشم جیگر جفای تو را ندیدم ندیدم میرو وفای تو را نمی کشم نمی کشم جیگر جفای تو را ندیدم ندیدم میرو وفای تو را با کوچی یارکم نالیدم میرا با دروازه سرای دیدم میرا با دروازه سرای از دیدم میرا ای با دروازه سرای اگر نباشد با دروازه سرای اگر نباشد دو چشمای تو دم آلیدم میرا دو چشمای تو دم آلیدم میرا فدایی چشم نم ناکی چون یار فدایی چشم نم ناکی چون یار جیگر خونی چرا خاکی چون یار جیگر خونی چرا خاکی چون یار نمی کشم نمی کشم جیگر جفای تو را ندیدم ندیدم میرو وفای تو را نمی کشم نمی کشم جیگر جفای تو را ندیدم ندیدم میرو وفای تو را. ډیر ښه ډیره زیاته مننه. ډیر ښایسته ګوره زمونږ په هر موسیقۍ په هر رنګ کې یو خوند پروت دی.
بیل خوان پروت ده بلکل بلکل ده بوری موسیقی یا ده سیتار منگی موسیقی ده هر یا خپل بیل خوان لری بیل کیف لری نو ده ده خپل مینوالو تا چه هر سو وړاندی کهی پا دیر مینه وړاندی کهی نه بلکل او لوان خو گوره لوانگا تا چه نظر لری پا دی موسیقی او بس خول سندره وی خان ملک خپل و پریتو تا خود اور بل نکو بوتان دی اوس وزی دل خپل زرگی تا خود اور ور نکو پیسی نراک بی مونگ دی دل دا که نولی یو خو او پیسی را او باز خود مونگ دراک دا پیسی خو بس دیر خ لونگا لونگا شاعری دی دیر مخفرا نا خو پل بدیها شاعر دی دی لغه بو تو دم برابر کمپوز دی کمپوز تر بچ کی والا دا کمپوز ته خو زوالا ک پیغام دا به انڈیا ته زو یو پنجو کنا دلتا افغانستان کی کمپوز والا مشکل دی دا دی دو شاعری کی دومره نو دومره عمیق مزه په شاعری کی کنا ها دومره غر چې لاړ شي خو دلته ولا کمپوز نه پیدا کېږي بیاله څوک ځي تاسو سره سمندر تل تخکته کېږي که نه راځه د ورزو پروانی صاحب له پروانی صاحب یو بله سندره کلیدونکو ته وړاندې کړي څنګه دې خوښه ده بس صحیح شو بیا ده های گل سرخم گل سرخ گل زرد نمی گردم گل زرد نمی گردم گل زرد نمی گردم من مردم ام ای یار های نامرد نمی گردم نامرد نمی گردم نامرد نمی گردم های من مردم ام ای یار های نامرد نمی گردم نامرد نمی گردم آیا دیدم خدمتی تو کم نکردم زدی تیری کشان خم نکردم آیا دیدم خدمتی تو کم نکردم زدی تیری کشان نخم نکردم آی زدی تیری کی از باری جدایی جدایی کردی تو من نکردم زدی تیری کی از باری جدایی جدایی کردی تو من نکردم آی گل سرخم گل سر گل زرد نمی گردم گل زرد نمی گردم گل زرد نمی ای من مردم ام ای یار ای نامرد نمی گردم نامرد نمی گردم نامرد نمی گردم ای من مردم ام ای یار ای نامرد نمی گردم نامرد نمی گردم نامرد نمی گردم ای کدید پاک چست کی از دیوال برایی انار بازی که دست سویم بیایی آی کدید پاک چست کی از دیوال برایی انار بازی که دست سویم بیایی آی انارت بشکی نابد ریزد خجالت بکشم از دستی خالی ای گل سرخم گل سر گل زرد نمی گردم گل زرد نمی گردم گل زرد نمی گردم من مردم ام ای یار های نامرد نمی گردم نامرد نمی گردم نامرد نمی گردم های کدی سروت دلایی غم نبیند دل شادت دلایی غم نبیند آی سوتمایی کی از دستت کشیدم دلایی در جهان عالم نبیند سوتمایی کی از دستت کشیدم دلایی در جهان عالم نبیند آی گل سرخم گل سر گل زرد نمی گردم گل زرد نمی گردم گل زرد نمی گردم من مردم ام ای یار های نامرد نمی گردم
نامردم می گردم من مردم معیار های نامردم می گردم زنده باد امین الفت دیم دسی او زمزمو کی غمجن سپر غم جن سفر نہ نخلاسے غم اوئے آوے وس پن سر مور میں خدای تر ڈیر کوی سوالو نا و مخرولا به پخا ولی ننا سمایا نا و خدای جوڑیا خدا خدایا جوڑیا پا جوڑیا جوڑ کڑے وچ جوڑیا نا بی خدایا لانکڑی نصیبونا وسندر باس دے واہ دزڑ غم زیاتا وی نا سندرسا اوچا اوچا شو موزیڑے می وین شو دیر خ واہ دیر خ او والا دسی دا غرنی ٹپی خو اکثر اند موسیقی سری خو اغا شپانہ چاغوی پغر کی اغا میگی پیای دغه یو سره خو موسیقي نه کنه او رخ څومره خون کوي دا غره نه ټپی چې هغه دا نو سپیشل دا هغه د پاره شو چې هغه کسان چې بغیر د موسیقي ګرځي هغه په د غرونو لمنو کې دی په سرې وخت کې کنه میگی پیای یو دوی یو ټپو کې ورو دغه غره نه ټپی کوي بغیر د موسیقي څومره خون کوي منګ هم ګوره مغه فکر کیو درله یعنی د پکتیا د غرو په لمنو کې بالکل ډیره زیاته مننه کور ودان خوشاله اوسې پروانی سپستانه هم ډیره زیاته مننه الله دې خوشاله لره هر وخت راتلی شي نو د شمشاد اوجری لا بس د دې دروازې ستاسو په مخ خلاصې دي نو خان مالک سم خو خدای نه چې وړه غونتی دمه واخلو دمه به واخلو کنه خالي دن کو لنډه د ملرو بیا هم زمونږ سره بالکل او پاتې شي یا هم خره اغلاس درنولیدونکو د جوړ په خیر خبرونه ده او ملګری یاران دوستان راځي د مختلفو ژبو مختلفو قومونو مختلفه موسیقي ده چې بیا روان روان تر دې بیا په کوم ملمر اولینو او نو دی او خان محمد یې سر چپک جوړ تکړه ده السلام علیکم ستړي مسې شه قراری ده یاران دوستان قربان ګرځې دي خان ملک چې محمد میراول نور محمد نور محمد خان نور محمد بیخی دی مغز کار نکی لونگا
محمد ګورشه کراری د سیاتون شدید جوړ وسه پرور لیدونکو ته شهر چې شوی ور وړاندې کا ما سلامونه تا ګرد یاران انډیوالان ته ورسیږي سب خارج کې د سب په داخل کې دا ګرد ته ورسیږي ډیر مننه نو لیدونکو ته کوم سندره ایزان سره راوړې کنه راوړې مې بس وای وای وروره خلق واوی دا دردون مجد داستانا آری خواتا گرم رزدی دا افغانا پتا چکو پشتنو مر خودی سوختایا زما ورورا خود دی خاوری بچان دی Come on.
ډېرې ښې ټپې وکړي او ګوره لونګې څومره مست یاره زه وایم زنده باد دي هم ټپې وي هم څومره مستي وه پکې مصور خان ولا څومره خوشحاله وې بېخي لاسونه یې سره کړه په ډېرو چکو والو باندې او پیرنو ډېر زیات څه چې وې حقیقت دی خبره دا ده چې وروره ښې ټپې دي وویلې ټپ هغه څه دي چې یعنې د پښتو په شاعرۍ کې یا د پښتو په ادب کې ټپ هغه څه دي چې په دوه بیاتو کې مکمل د یو غزل یا د مکمل یو داستان هغه مقصد راندښتی وي نو اوس خبره دا ده چې بله سندره خو م لري که نه
ټپونه مو واره سندره لري مسته سندره بیخي زړه د اخلاصه د زړه د اخلاصه بوی خان خوګدین ماما ته ګوره میدان ته بدواړ راو نور ماما نور ماما نور ماما سعید خا خا نور ماما ته ګوره چې میدان پرې نه زما یا شایسته دی په خوبان کی شکاری سرخی په برزگان کی سترگی دا زلف سلائی توری سترگی دا زلف سلائی توری فصلایی توری سرگی دا ازل فصلایی توری جریه که بکرم فیاران کی شکاری سرخی فبار خوگان کی زمایر شایسته دی پا خوبان کی شکاری سرخی فبار خوگان کی شکاری سرخی فبار خوگان کی خوب گلشان دا گل میمان سوما خوب گلشان دا گل میمان سوما خوب گلشان دا گل میمان سوما مشکی میخورالا پا چشمان کی شکاری سرخی پا بار خوگان کی حال مایا شایسته دی پا خوبان کی شکاری سرخی پا بار خوگان کی
ډیره زیاته مننه. کور ودان او بس نور دسې ده چې زړه خو م غواړي چې سبا پورې کینو او داسې ښې سندرې واورو، خو وخت مخ په خلاصېدو دی. نو لیدونکو ډیره زیاته مننه. دا وه زمونږ د دې اونۍ د جوړ په خیر خپرونه. تر بلې مو په لوی او بخونکي څښتن ته لاس پارو. خاد او بریالي اوسئ. د الله په امان.